سید ګیلانی صاحب دا راته وایي چې تاسو دا ماشاءالله دا خسوټ داسې جوړوئ، خواسکټ جوړوئ، نو د دې جیم ته د ایډرس وایي چې تاسو پېښور کې په کوم ځای کې تاسو جوړوئ. اول خو ستاسو ډېره زیاته مننه. او دا خو جی بی پلازا کرخانو مارکیټ شاپ نمبر 11 ډریس مین ټیلرز. دوی ته دا ډیزاینونه تاسو کوم ځای نه ګورئ چې داسې ښکلی ډیزاین ما ته جوړ کړي؟ ماشاءالله هغه خپله داسې ډیزاینر دی چې هغه ته موږ کوم قسم ډیزاین وښیو هغه ماشاءالله هغه هماغه شان جوړوي او هغه موږ ته خپله زیات مشوره راکوي په ډیزاینونو کې. نو ماشاءالله هغه هر کار چې کوم دی هغه ډېر د کوالټي مطابق دی. کتونکو مینهوالو، هر قسم له هنرمند دلته موجود دی د دوی سره، او که د اوړي او که د ژمي او که د هر موسمي کپړې واسکټ هر یو سیز دا جوړی. خوبی صاحب دا راته وایي تاسو څونه وخت نه راځئ؟ زه خو تقریبا 6-7 سال نه راځم. او دو باندې کار کوم، مخکې به ما کار کولو په صدر کې به مې کولو، یونیورسټیټ کې مې کولو. نو خو اوس چې کوم کار ما ته 6-7 سال نه دو کوي، نو هغه نه زه ډېر زیات مطمئن یم. ما نه زیاتر ملګري تپوس کوي چې تاسو کپڑے چرته تیاروئ؟ نو زما ټول زیاتر ملګري او فیملی ممبر چې کوم دی هغه ټول دلته راځي کپڑے تیاری. او ماشاءالله د دې کار نه زما الحمدلله ټول ملګري فیملی والا ټول ډېر زیات مطمئن دي. ګاندي موږ سره هر قسمه هنرمند شته دي، او دلته زما تقریبا شپږو کار ورته روشو د کاریګرۍ، او ان شاء الله خو بهترین کار دلته کیږي او خو بهترین نتیجه دلته کیږي. ما نوم هارون دی، دلته ډټمن سره کار کوم، د جی جی پی پلازا د کارخانو مارکیټ پېښور جمروډ روډ سره. او اسکرټ کوټ پینټ شرټ او کوټا مل ته جوړیږي، او دا ډېر ښه کار دلته کیږي. دا د اوړي د جمی دلته مونږه د اوړي جمی کپڑے مونږه عموم سلی کوو، او ورسره واسکټ کوټ پینټ تاسو هر کلر اتلی شي جی تاسو به زمونږ کار وګورئ ان شاء الله. او زمونږ د دکان نوم چې کوم دی ډریس مین ټیلر دی، زما عمران نوم دی، شاپ نمبر 11 جی پی پلازا ډریس مین ټیلر. مونږه کوشش دسیم کولی شو چې مونږه پرایویټ اسکول لپاره سرکاري اسکول لپاره هم مونږ یونیفارم تیارولی شو، او زمونږ کوشش دا دی مونږ جوړ کړیم دی تاسو په مونږ ټرین کولی شي دی سره وغیرہ د مطلب پولیس وردی شوا د ټریفیک وردی شوا ورسره چې دی هم دا مونږ د دې سټیشن مونږ سره هم موجود دی. نو تاسو زمونږ شاپ ته هر کله راتلی شي ان شاء الله، زمونږ کار وګوري تاسو زمونږ سیټ اپ وګوري ان شاء الله تاسو به ډیر خوش شي ان شاء الله. مونږ سره هر ټیم چې دی مونږ ارجنټ سوټ چې دی هم په یو ګنټه کې دن دن هم ګاډ ته تیارولی شو، ولی چې ګاډ ته پاره مونږ دلته ولاړو. تاسو هر کله جی راتلی شي جی زمون تاسو اختر د پاره ورکوټی غټ اختر د پاره هم مونږ چې دی تاسو ته پار کار تیارولی شو. زمون 24 ګنټه سرویس ته، او مونږ هم تاسو ته پار دا کار تیارولی شو. زمون موبایل نمبر هم ته په سکرین تاسو ته زمونږ د دکان نمبر راځي، او زمون دا موبایل نمبر دی 0321-90-29-279. تاسو تشریف راوړئ ان شاء الله، تاسو زمون کار وګورئ تاسو باید اعتماد شي ان شاء الله.